بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زيم ستاسو هو ستاسو قربا عبد الملك دي وقت کې موجود یم په نجی ګرام کې کم چې یو ورکوټ شان د کلی دی د غرب په لمنه کې واقع دی. ګرانو کتونکو د دې ځای نه بزو من سره د ټولو ملګرو د بنجیر په لور کم چې یو ان ایکسپلورډ ځای دی ما په خپل هم نه لیدلی او فرست ټایم مې دی. نو غواړم دا چې د کیمرې په سترګه دا ټولې نظارې دا ټولې لارې تاسو ته وخیم. نو په دې سفر کې به تاسو زموږ پوره پوره ملګرتیا کوئ. ګرانو ملګرو شاته په دې غر کې دا واړه واړه بوټي تاسو ته ښکاري. دا د ګورګورو بوټي دي کوم چې وړې وړې وړه میوه ده. نو دا دلته قدرتي کېږي. بیا ملګري راځي د دې ځای نه شوکي او بیا بازار ته وباسي. ګرانو ملګرو دا دې پیپ کې چینی اوبه را روانې دي او د یخوالي اندازه یې تاسو دینې لګولی شئ. ملګرو د بنجیر په لور روان یو. سلو پنځه غنټې مزل مو کو ستړي شو نیمه شپه هم ده. نو دلته کبنج یو علاقه ده د غر د پاسه ځای دی. هلته به سټی کو. شکر دی خوش قسمته یو چې ناستې پاستې او د دمې ځای راته میلو شو. ملګري لګیا دي اخلی پخلی کوي. راځئ چې تاسو ته دا هم وښیو. وخت دی سلور بجی دی. دا هغه ځای دی چرته چې بیګام موږ دمه وکړه سټیم وکړه یو ګنټه دوه آرام وکړه. اوس به سفر جاری ساتو د بنجیر په لور به روانېږو. لاره ډیره ده سخته هم ده خو جذبې بلند دي. نو راځئ چې دا باقی سفر هم طی کړو. سفر جاری شو ملګری روان شو. جذبې بلند دي. دغه ټاپ چې تاسو ته کوم ښکاري نو دغه ټاپ ته چې ورسو نو موږ ته به بنجیر ایله ښکاره شي. ایله به ښکاره شي دا یاد ساتئ ګورئ. نو وخت نه ضایع کوو تازه موږ سره. ملګرو سفر هم شروع کړو د سحر څلورو بجو نه تقریبا اوس شپږ بجې دي. کافی سفر مو کو دوه غنټې او په ناره خېټه. ملګري ستړي شو. خدای دې وسره خو کی دلته د دې ځای اوسیدونکي یو کور والا دي. هغوی په زور پاتې کړو ناشتې بندوبست را لکئ. بس دوا ورته کولی شو ځکه یې ضرورت ډېر زیات و. انشاءالله ناشته وکړو نو سفر به جاری ساتو. Thank you.
ګرانو کتونکو پودینه ده او تقریبا د خوړ په غاړه تقریبا موږ یو ګنټه شو چې مزل کو او تاسو کتلی شئ چې څومره په ګڼ تعداد کې ده نو څومره چې دا لار روانه ده نو قدرتي دغه شان د دې پودینې دا تعداد چې وګورئ او دغه ته وګورئ واقعي چې دا حیران کن دی د الله نظام د الله قدرت دی مخکې ګورو چې نور به څه څه ګورو او حیرانیږو به ورته ګرانو ملګرو واته ګنټې سفر هم وکړو یو شپه پکې هم موږ وکړه او اخري موږ راورسېدو دا بنجیر بابا دی خو واقعي ده چې د لیدلو ځای دی د کتلو ځای دی او پکار دی هر چاله چې راشه خو اله چې سټیم نام برابري او د تلو طاقت مې اله ګوار ماحول او تاسو کتلی شئ چې موږ ته پکې ګراوند هم ملو شو نو اوس موږ د کرکټ نه هم خوندونه اخلو نو راځئ چې د کیمرې په سترګه تاسو د دې ماحول برخه هم جوړ کړو.